ګرانو کتونکو الف خان شیرپوی ما کیمرامین ناصر یاسر خان دی یو وارې بیا ماجد خان را سره پسند کې دی کتونکو خو ماجد خان دا څومره ویډیوګانې کولې نو یو خو پی ټی آی د پاره ډېرې قربانۍ ورکړې دي خپله دیاړي مزدوري چې کومه ده هغه یې په دغه پی ټی آی په جلسو کې لګولې ده د هغې نه پس ده دا غوښتل چې داسې څوک وي چې ما بهر ملک ته ولیږي او زما ژوند کې بدلون راشي چې څه قرضدار یې کړو ډېر د کړمو سره مخ دی په دغه لحاظ سره هغه د بس سیند ته وردانګلي دي او یو کس چې کوم دی هغه ولې دا دوکه ورکړې چې تا بهر ملته لیږم او دا زما په ویډیو کې هم د ویلي چې ما څوک بهر ملته ولیږي داسې نورو کسانو سره چې د ویډیوګانې کړي دي نو هغې کې هم د ویلي دي نو دغه کس چې کوم دی دته نغدې ښکاره شوي دي چې دی ورغلی دی نو یوازې ده نه نورو کسانو سره هم دوکه کړې ده پیسې هم ترې تختولي چونکې دا ده ای پایې کار دی اوس چې ای پایې دغه خلک را دغه کي وبهرحال نورې خبرې به سره کوو ماجد خانه نورې خبرې خو شوي دي خو دا اوس د سره څو شو یاره چې دا یو کس را سره په موبایل باندې دغه شوی و کنټکټ کې شوی و هغه راته وایي غریبانان یو درې کسان پکار دي یو زوم دا ګاونډي بل لاسانه راغلی دې مې دغه کړه نو موږ سار صدر ته لړو سار وختي 8 بجې صدر ته لړو نو هلته کې داسې کار وشو چې موږ پسې موټر کې راغی شین موټر دی ورسره دغه لمبر دی 7447 لمبر دی الټو موټر دی ورسره هغه ډینس پلازې مخې ته هلته دغه کړو موږ ته یو ایجنسي وښودې دا د ما ملګرو هغه ایجنسي ده ما سره تصویران هم شته جي او نو چې کله هغه یې راته وښوله نو بیا یې راځئ تاسو د بینک دا لینډ برابروم وایي په دې تاسو نه پوهېږئ ګڼکپان په پېښور کې ډېر دي نو بیا موږ هلته ریډنګ هسپتال مخې ته راوستو هلته یو هسپتال هلته کې دا کړو پاسپورټ نه یې راباندې تصویران وباسل او د دغه نه یې راباندې تصویران وباسل د شناختي کارډ نه هغې زموږ د درې واړو نه واخېستله نو زه بیا بوتلم تاکال ته بوتلم ما ته موږ ما د ملګري له پیسې مخکې ټوکن د پاره لګلې وي چې تاکال ته بیا کله بوتلم نو ما ته وایي ستا ماجد وایي ستا میډیکل بدلته کېږي تل ته ایثار شه یو دا ملګری یو بل ملګری ما دې ته زه تاسو لړ شئ اوس به ایجنسي کولې ایجنسي ووینئ بس بیا راځئ او ټوکن به په خپل لاس راوالې چې دې رالل ما ته رنګ کو ما ورته ویلي وایي موږ ته چې بس ماجد پسې ټوکن په دغه درلیږو په موبایل باندې او تاسو پسې هم درلیږو بچا که دغه شوي بیا موږ پېښور کې زه خیبر روډ تاڼې ته خیبر روډ هلته کې هسپتال ته هلته هم تاڼې ته لاړم هغې وایي دا د ای پایې کار دی او د چا کار دی نو ما ورته موږ ته خو دلته څه معلوم هم نه دي جي بس دغه شان کار را سره شوی دی جي تا دې هم پیسې اخېستې ما نه ډېر ځل ډېر زره تاسو ته چې کوم ملک ته لیږو سعودي ته سعودي ویزې دي درې تبوک کې سزا یادوي هلته کې درې ویزې دي هلته کې دغه کوم څه کار به کوې د هوټل کار دی د هوټل جي نو ما دغه شان دغه را سره چې تاسو ته ما مخکې مې ویلو چې زما ډېره غریبي ده زه خو بیا مې ما د که هرې پارټۍ والې جي زما ځای ته دې راشي زه مردان یم د فاطمې یم د عاطف خان دالکي یم زما شناختي کارډ نمبر زما د موبایل نمبر د ټولو خلکو سره دی تر اوسه پورې جي ما له څوک هم نه راغی دغه یو سړی راغی لا اله الا الله محمد رسول الله د خوراکۍ نه مې والې غل راغی او د خوراکۍ نه مې والې راواغېستې څه کم ماسه سونني زه به تاسو ته هم ښیم د وایي چې جوړې د 19,000 ما د 11,000 د 100 روپو خرڅ کړو په دې سړي مې موټر سایکل خرڅ کړی په 8,000 روپۍ راله ده راکړي دي اوس ما ته دي وایي دا نور پیسې هم تاسو ماله راکوئ نو زه د کم دی نه ورکړم جي ښه د دوی مستګرام شوي نو وایي تا راته دا دغه کړی وه اوس دې د خدای پاک په خپله توره ووایي او ما ته دا دې مار وایي زه ثوابې یم کو فیصل قریشي نوم مې ما سره لمبر هم شته ما سره وایس هم شته ډینس پلازې ته کې هم ګرځولي یو ستا موبایل نمبر څه دی زما موبایل نمبر 0342 92 دا جي زما غزول نمبر دی د خدای خاطر کې چې څونه پښتاني ما خو مخکې ویلي وه چې څونه پښتاني هرې پارټۍ والي زه پارټي ماټي دې ټیم کې نه ټسوم زه بیا یم چې زما د بچي مستقبل ښه شي زه خو د هغې دپاره هر څه کوم تاسو ته هم دا وایم چې څونه علما دي څونه مشران دي څونه کارخانو والا دي هغې دې را سره خلپ وکړي قرض دې را سره وکړي که داسې نه کوي زه ستا په دې چینل هم یم چې زه چې څوک هم زما ګردې علي زما زړه څوک علي زما ګردې څوک علي چې لا اله الا الله محمد رسول الله چې خرڅو مې الله مې دې د پیرغون په سب کې پاسئ که په دې کې ورته دروغ وایم دا دروغ نه دا خصه مې ریشه خبرې دي او دا دغه چل ګرانو کتونکو د ماجد خان خبره زموږ یو ډېر تکړه خبریال محمود جان عمرزی روچته کړې وه د هغې نه پس چې کوم دی بیا پکې موږ هم ویډیوګانې وکړې بیا پکې داسې نور هم یو شمېر دغه وکړې سیاست په خپل ځای پی ټي آی والا هم خفوي او ضرور به خفوي ځکه چې د داسې خبرې کړي خو دې وخت کې په ده راسخته ده دغه پراډي ورسره دوکه وکړه دغه پراډي انسان چې هر ځای کې زموږ دا پروګرام کوري
نو زه تا ته یم چې پراډي ته به دا پیسې کور ته وړئ د دې غریبانانو چې دی ولا والې د خور خرڅ کړی ولا موټر سایکل خرڅ کو تا ته پیسې یوړئ نیپایي ولا ته زموږ خواست چې پوری دغه کسان ګرفتار شي او د سره چې څوک امداد کوي نو ډېره مننه به خوشحاله آباد اوسئ.